سلام، په دې لوست کې غواړو چې د کور اړوند کلمې زده کړو. مهربانی وکړئ زموږ وروسته تکرار کړئ. سلام. در این درس می‌خواهیم لغاتی را که مربوط به خانه می‌شود یاد بگیریم. لطفاً بعد از ما تکرار کنید. کور، خانه، کوټه، اتاق، بام، پشت بام، ور، در، کړکۍ، کلکین، پوړ، طبقه، زینه، پله، زرندی، انبار، ګاډی خونه، گاراژ، برنده، بالکن، بڼ، باغ، ناستې کوټه، اتاق نشیمن، خوراک خونه، اتاق پذیرایی، لامبو خونه، حمام، دالان، دالان، خوب کوټه، اتاق خواب، پخلنځی، آشپزخانه، تشناب، دستشویی، تودلی، چری، الماری، کمد جا رختی، کتابونو ټونی، قفسه کتاب، کټکی، مبل، څوکۍ، صندلی، میز، میز، څراغ، چراغ، تلویزیون، تلویزیون، کټ، تخت خواب، غالی، فرش، بړستن، پتو، بالښت، بالشت، پرده، پرده، ګړیال، ساعت، انګیټی، بخاری شومینه، هنداره، آینه، پوړ، کف اتاق، زمکه، زمین، انګړ، حیاط، چت، سقف خانه، قلف. قفل. که مو دا ویډیو خوښه شوه نو لایک یې کړئ او زموږ د ملاتړ لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو ته مو ور وپیژنئ. اگر از این ویدیو خوشتان آمد اون رو لایک کنید و اگر میخواهید زبان شیرین پشتو رو یاد بگیرید لطفاً کانال ما رو دنبال کنید.